بسم اللہ الرحمن الرحیم. پڑگرا میڈیا روم ویورز، زی مسا نسیم. نن یو اهم ایشو دا، یو داس یو مسئلہ دا چې پای کې پورا بڑرام خلق چه دے اگر اگیر دے داغی طرف تا ساسو توجہ چه دا اگا مبزول کول غواړم. سنگا جتا ستا پتر پا بڑگرام کی تروسا پوری بلڈ بینک چه دے دی وینی اگا نشتی داغی دی وجه نا دی بڑگرام خلق سپیشلی جو کم مریضان دی لور نراشی اگر دیر زیاد سفر کی دیر مشکلات یہ غورتا دیر تکلیف کی. او ما تا داری خبری احساس زکو شو چه کم دا خلق چه دے مریضان راشی نو دی اسپتال نا یا کالج ستا لاڑشی وینی پسی داغی پسی نو آغا دل تا منگ پسی ام رازی میڈیا پسی رازی چی یار پوسٹ ورکے منگ تا وینا پکار دا نو بار بار رازی کالا چا غور راشی منگ پر لسکو خنور سنی یا پوسٹ یا غمنگ ورکو نو کالا چا خلق لاڑشی دی زینا نو انسان ضمیر کم از کم زما ضمیر پدی خبر مطمئن نی ولی هغه ډېر یو غټ امید سره راځي چې مونږ زکتا کېدې شي دوی مونږ له د وینې ارینجمنټ وکړي راکړي نو زموږ په دای کې هنر سي نه خو یو پوسټ یې هغه مونږ لګو نو کله چې هغه خلک دی ځینې ځینو خدای شته مړه ته تکلیف ملاویږي. نو مونږ دا په پروګرام کې داسې خلک هم شته هغې سره دا مسله چې د هغه مونږ دوه درې ځله شیر کړ ده هغې وایي چې درې دپاره د بلڈ بینک چھ دے اگر جوڑا چی دے اگر خو لازمی خبر دلتا دے بجلی مسئلے نور شیزن مسائل لیر زیاد تی اگر که سرکاری توگا منی کی اگر کی دی شی او عام بلڈ بینک جوڑا ول پراپر اگر مشکل لا پاگی مانے کم ایکسپینسیو چھ رازی اگر لیر زیاد تی اخراجات تو اگر زمان پدائی کنے دا بیا من پدائی داری دی پارا سوچو کچھ آن لائن بلڈ بینک اگر داسی چکم یو گروپ بندہ جوڑ کی کم ڈونران چی دی وینا ورکی دغه یو گروپ یا کسان چې یو خو ټلیفون باندې کې نمبر ولیکي چې بای زب وینا را کوم او بیا یینا هغه کسان چې کوم په دې کار خیر کې دی الله رضا دی پاره دی بل مسلمان جان چې دی هغه بچ کولو خواهش لري دردی پړه کې داسې یو گروپ چې دی هغه موږ جوړ کو او کله چې بیا چا مریض ته د وینې ضرورت وي نو هغه ته بنده کال کوي اگر راضی دغه پر ٹرانسپورٹیشن دی تو را تو کوم اخراجات چي دي هغه به مون چي دي برداشت کو نو په دغه سلسله کې مونږ دا یو دغه کړ دی اعظم کړ دی چې ان قریب دی دسمبر کې ان شاء الله ول عزیز یو کانفرنس را غواړو تاسو د بډګرام ټول ځوانانو ته سپیشلی هغه کسان چې کوم وینو ور کول غواړي صحت مند دی الله رب العزت ول روغ صحت ور کړ دی هغه ته سپیشلی ریکوست ته دعوت ته اوس نوم دعوت ته او که دا واس چاته ونه رسی کوم مرګری ګوره دا پیغام لازمی مخه ته شیر کړي چې غوته دا دعوت یام چې دی غو رسی او مونږ په خپل کوشش کو هغه به مونږ انوایټ کو د غین علاوه دي کې د مزي خبردار چې مونږ د پروګرام چې سمره زمون منتخب نمندګان دی هغه به په دې کوم شرکت کوي کوم چې ایکس سی سابقه هغه به په دې کې ان شاء الله ول عزیز موجود وي سیاسي ګوندونه هغه ټول ته به مونږ دعوت ورکو مونږ یو مشترک یو غټ دغه کو پروگرام کو کانفرنس کو چې پغې کې دا مسائل چې دي سپیشلی د هیلت حوالے سره دا مسائل چې دي دا مخې ته راشي نو تاسو ټول ته زما دا اپیل له درخواست دی چې دا ویډیو چې دا مخې ته شیر کړئ او کله چې تاسو مو کانفرنس ته وغواړو نو ان شاء الله ول عزیز تاسو بغې کې بھرپور شرکت کوئ ولی چې دا مسله زما ذاتی نه ده نه د بل د چا د ذات ته دا پیور د بڑگرام مسله ده جینیل مسله ده خلکو ته ډیر زیات تکلیف ده او هغه خلکو ته پته لګي چې د چا کور کې بیماری وي او هغه هسپتال ته راشي هغه ته وینه نه ملاویږي نو زه دا غواړم چې بای دا مسله چې دا تاسو ته مونږ پرېږدو درې سلوشن تاسو مونږ ته وښایي چې درې څه حل کېدی شي ولې کوهستان شانګلا تورغر بټګرام دا سلور ډیسټریکټس دي درې ټولو دارو مدار چې دی درې د هیلت پاوالې سره درې دارو مدار چې دی هغه په ډی ایچ کیو هسپتال بټګرام باندې کې دی نو هغه ځي کوم چې دی کوم سہولیات دي ډاکټران نشتی کوم شیز کوم دغه چې دی هغه تاسو ته پته راځي زموږ د سرکاري هسپتال څه دی وخت کې پوزیشن چې دی هغه څه دی کله چې څه حادثه وشي کوکستان کې وشي شانګله کې وشي الی کې وشي تورغر کې وشي نو ایمرجنسی
لونلی فرسٹ ایڈ د پاره مریضان چې راولي غا ډی ایچ یو هسپتال بډران ته راولي، نو چې دلته بلډ بینک نی مریض ته په وخت باندې کې وینه نه میلاویږي، لازمی خبره ده چې هغه چې دی د دنیا نه ځي زموږ د غفلت د وجې نه. نو زما د خبرې مقصد دا دی چې موږ ټول له پکار ده چې موږ داسې د بډګرام بنیاد کیږو چې په هغې کې کم از کم زموږ په وینه باندې کې د چا ځان بچ کیږي چې هغه زمونږ نه ضایع نه شي. ان شاء الله ول عزیز تاسو ته بیا یو ځل اپیل لی چې دې کانفرنس کې به تاسو خپل شرکت چې دی هغه یقیني ګرځوئ. والسلام.